مشکلات سره مخامخی در دونه پمنګی لاس مشکلات سره لاس گریوانی په ټول نړۍ مګه د چمنګ سره باید کومه کوشي دوا په هغه کې موږ سره کومه کوشي دانو رم رس وشي چې سره د کور کې د ډوډۍ پیسې نه هغه سره دی ډیر زیاته مننه کوم هغه کسانو نه چې موږ ته هره میاشت نوی ژوند راکوي او هغه ډیره زیاته مننه بانکي خون نه کوو د بانکي خون مشرتابه نه. السلام.